دا پاکستان وفاقی حکومت لخوا د پښتونخوا صوبې د کروندګرو لپاره په ماحولیاتي بدلون کې د کمې په ارز د کلایمیټ ریزیلینس ترو هارټیکل چر په نوم پراجیکټ پیل کړی دی. د زراعتو د محکمې د چارواکو په وینا چې دی کې به د خورماڼې، الوچې، نشپاتې، لیچي او مالټې بوټې شامل وي او دا په 200 ایکړه ځمکه کرلې کېږي. د زراعتو محکمې ډایرکټر ډاکټر علي خان وایي اوس نوې چې کوم دی یو پراجیکټ راغی چې هغې ته وي میټ ریزیلینس ترو هارټیکلچر انټروینشن چې مونږه دا میوهدار بوټي ولګو چې کومه موسمیاتي تبدیلی راځي چې یو لس ملکونه دي چې پاکی پاکستان هم شامل دي چې پاکی ګرمۍ ډېره زیاته را روانه ده، موسمونه بدلیږي، بارانونه کم شو. د ګورنمنټ دا پروګرام دی چې اوس میوهدار بوټي زیات شي او ټول جنګلات زیات شي چې باغونه زیات شي، نو انشاءالله موسم به سره خپل ځای ته راشي او د هغې سره چې کوم دي د بوټي د پاڼې نه ټرانسپیریشن کیږي. نو دا پراجیکټ دا په ټوله صوبه کې دی چې 400 پکې ده. په 400 کې مونږه اوس چې کوم دي په 22 کې به 200 ایکړه باندې برا باغونه لګوو چې دا غیر 2000 بوټي به مونږ ته راځي سره رسیدلی داړي او زمیدار ته ورکوو. یو ایکړ باغ هم لګوو، د یو نه د 15 ایکړو پورې دا باغ مونږ لګوو چې باقي شلتالان دي، الوچې دي، خوبانې دي، نشپاتې دي، وسره ان شاء الله امونن دي او لیچیم پکې دي، مالټې دي. سو ابرست راځي د کارپوخان وینا ده چې په باغ کې یو بوټي په شل پټه فاصله کې کرل کیږي. خدا هر میوې د وبخور معیار بدل دي. دلته په باغونو کې د زراعت محکمې فیلډ اسیسټنټ ګرځي او کروندګر په دې پوهوي چې څنګه به دا بوټي کوي او بیا به یې خصمانه څنګه کوي. علي اصغر چې پیړ اسیسټنټ دی په دې اقله وایي دا د لوچې کرونده مونږ کوو، باغ لګو نوې دا بیوټي ورایټي ده. دوی ته مونږه مخکې له اوټو کوو سار کې، بیا تاسو اولیدل چې دوی د ماشین سره دا کندې وښکلې او د هغې نه پس چې کوم دی بیا ورته ما بوټي د خښول طریقه وښوله چې بوټي به څنګه طریقې سره خښې پټېله لوند دی. که دا وچو بیا به د لاس سره مونږ بم ورکول، ځکه د دې د دغه ښه ګروت لپاره چې کوم دی د مضبوطیا لپاره د لاس سره د جړې جوړولو لپاره او جړې د پکړ لپاره د لاس سره د بخور ضرورت وي. د چارواکو د وینا تر مخې د پاکستان د ټولو صوبو په پرتله پښتونخوا کې د ونو بوټو شره خو 60% ده او د معیاري ماحول لپاره 25% ونې بوټي کرل ضروري دي. خو چارواکي وایي چې دا پراجیکټ په ماحولیاتي بدلون په کمی کې خپل رول ولوبوي او کروندګرو ته به هم ګټې ورسوي. خان شیرپو دلبر نیوز 400 دا پاکستان.